شمشاد نړیوال رادیو ټلویزیون ډیر قدرمنیدونکو سلامونه خو خیچاره په دې هیله چې ټول روغ جوړ او د ژوند په هر برخه کې کامیاب او سوکاله اوسئ. قدرمنیدونکو مشتاق احمد ما او د خلیج نن تاریخ پرونه نن درته د شارجه د یو کیمپ نه کم ځای کې چې لیبر ورته په انګلیسي کې وایي او همداراز په پښتو کې هغه مزدور کاران ځای چې کم ځای کې بیا د هغې د شپې پاتې کیږي او دلته په دغه کیمپ کې مختلف قسمه خلک پاتې کیږي. خو د موږ د تاسو پښتانه پکې هم ښه ډیر شته دي او لکه تاسو ته څنګه معلومیږي د چپلی کباب کړی لګېدلی دی. نو دا خو د کوزې پښتونخوا مشهور خوراک دی چې کوزې پښتونخوا کې چپلی کباب چې دا په هر ځای کې مشهور په پېښوري چپلی کباب باندې دی. قدرمنیدونکو دلته راغلی یو دلته مسافر سره خبرې کوو خپل افغانانو سره خبرې کوو او تاسو ته د شمشاد نړیوال شیشه باندې در معرفي کوو. قدرمنیدونکو د خپرونې تر پای شي وپورې زما سره ملتیا وکړئ او د خپرونې نه خوند واخلئ. دا دی زما سره بیا هم ښه راغلاست درته ځوانان را سره ناست دی سره خبرې کوم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. څنګه الله خیر؟ شکر دی الله رحم. ستاسو نوم؟ امجد حیات نامه مله. امجد حیات. د کوم ځای؟ د شاه منصور سوابای پاکستان. سوابای. السلام علیکم. وعلیکم السلام. ستاسو نوم؟ زما عبد نوم دی. عبد نوم دی دی او د کوم ځای؟ د سوابای د زیدی کلی. د زیدی دا څنګه ټول سوابای والا ټول شوی؟ خیر په دې؟ بس ټول خپل کې راغون شو دلته کې پردیس ته یو کپنای کې کار کوو د خیره ملمانم راغلی دي او بس دانن څه وجه ده چې دا کباب کړی تاسو لګول؟ دا زمونږ د رور پارټي ده او پروګرام هم تیار کړی دی. ملمانی راغلی دي د خیره. د څه کړی دی؟ واده دې کړی دی؟ کوم دن دې کړی دی؟ څه چل دې کړی چې دونه غټ پروګرام دې کړی؟ دا ډیر راځو شو ډیر کوشش کړی دی. خدا بس تاسو ګیټ ټوګیدر غونته دې ملګری را جمع شي ټول باندې ګورو ځان له خوشاله ده پاره چې مونږ بس څنګه دا ملګری خوشاله او ځان به خوشاله. نو بس اسې ما ګاډ اوسو تعلیم انسټراکټر يم هغه پر ګاډ اوسو دي ملګرو دي کې په پارټي کوي. نو ما راځي پارټي پارټي دا بس. ها یعنی تا ګاډ اغستې دي او انسټراکټر شو استاد شو او دا ډرایوینګ ډریوري خو خلکو ته جی جی بالکل هغه بار کې دا پارټي ده. هغه بار کې پارټي زموږ ملګری مقصود خان نو هغه وی ځان به خوشاله په بانو باندې وی پردیس دې کې خوشحالي په کار ده لګا. همدغه سي خیر همدا کباب دونس دیم نه خدا راي وزه کېدل په مسافرۍ کې ډیر خي مسافرۍ کې راي وزه کېدل او خپل کې ملګری ملاو شو بر سره خپل غمونه خپل خوشاله شیر کو. نو بس دغه حساب کتاب کني دا خو د لاسو درهم شه ده بندار سو خوړې شي په هوټل کې. نه خو دا کباب چې دا تر جوړي بل درهم نه ملاوي. السلام علیکم. وعلیکم السلام. تاسو نوم؟ سماج رحمان نوم دی. اجي صاحب رحمان دا کباب د مخکم چرته پخګړی وو کنه بازار منګه دا ملګری راغون شو پارټي ماټي کو دا کړه جوړ کړه دے دا سي پارټي ماټي نو راشه منګه دا کباب نه دا کړه نو کوم ټن نو تر اوره کنه خپل سره ای مجي دا جوړ کړه دے در سره کمره کی خي کوټه کی خي ځان سره مخي او دا سیدا پروګرامونه هر وخت کوي میاش کې کوي جمعه کې کوي سو بازار چې کړه ملګری غون شو اپتا پاپتا یا پینځل لسر دی پاس نو بازا پروګرام کو دا کباب دا ډیر مننه. هم نو زبد په کلی کې وطن کې زیاده دی یاد کړ کنه زیاده کې بده مور پلا کلیوال بده ګوري سبا ویل وتا سو ټول ته د واس تلاب کو شمشاد ټلویزیون ته زمنګ د ټول ملګرو طرف د واس سلام چې دل ترال لمون له ټیم واسه ډیر مننه. کور ودان تر څوک د تیاریږي کلی کې کنه غره دی واله خو یادی څوک د تیاریږي واله واړه دی یادی کنه نو د وړو مور دی یادی انا بس ټول یادیږي. هم دا اوس به دی واړو ګوري په کلی کې دعا سلام کا کې ورته مهرباني زما تر په ټولو نړۍ ته ټولو پښتنو ته دعا سلام او دغه سي اتفاق د خدای پاک زمنګ راولي لکه زمنګ دلته په شارجه کې دی نو په پاکستان کې او په افغانستان کې هم خدای دغه سي اتفاق راولي زمنګ او الله پاک ته امن راولي. امين امين امين. ته بس وای کنه ته خوښی نه خوشاله ته خوښی نه سن خوشالي ده بس نو خوشاله نه سو بس دا ټول ملګری دي را جمع دي چا سره بس خوان دو چا سره بکې لطیفه او سو مونږ ته وای مونږ ته لطیفه وای کنه بس هر اوس خو دا دغه مخ ته سکرین مخ ته لګ دا شوم کنفیوز شوم نه ناراضی رااله
منځو کې وای او سکرین مخ ته نه شوی دی او کنه خپل کې د ازمری وځي هغه چې شیشه ونی بیا له خراب شو ډیره مهرباني کور ودا مننه د شمشاد تلویزیون او ساسو ډیره مننه تاسو رالی موږ خپل قیمتي وخت راکو او بس دا زموږ خوشاله تاسو زموږ ملګرو تاسو زموږ خپل رشتہ دارانو ته رسولي بس زموږ دا دوا ده چې خدای پاک دې په ملک کې په پاکستان افغانستان ټول نړۍ کې امن راولي او الله دې بس دا زموږ اتفاق قائم وساتي بس تاسو ته دواګانې کوو موږ تم دواګانې کوو ډیره مهرباني کور ودان قدر مو دونکو را دی په خپل پورې سندره ګورو سندره نه بالند ما ملتي اوکي.